د یوټیوب د چینل په پلی لیست کې د پټواري د ریاضي سلیبس موږ اووم شپږم پنځم څلورم دا سبقان موږ ویلي ول مخکې موږ ویلي وو چې موږ به در یک پر دا وایو بیا به دومه صفر مخ باندې موږ ټاپکان په تفصیل باندې وایو د پټواري په ریاضي سلیبس کې به نن موږ دریم سبق وایو دا ډېر ضروري سبق دی د میتس په اکثره ټسټو کې خاص کر په مسکیوز او بلینکس کې د نن ټاپک زیات استعمالیږي دا ټاپک موږ کمپلیټ وایو د نن ټاپک زموږ سره د الجبریک ایکسپریشنز په باره کې دي د الجبریک ایکسپریشنز به پیژنو د الجبریک ایکسپریشنز دوه غټ قسمونه دي ریشنل دا به پیژنو په کومه طریقه باندې دا موږ سمپلیفایولی سو ریډیوسولی سو دا ډېر ضروري دي درې طریقې دا به وایو او موږ به فریکشنل الجبریک ایکسپریشنز چې په بټه کې دغه موږ جمع منفي ضرب تقسیم دا څلور سره وایو دا کمپلیټ ټاپک دی دا یو ځای دی دا ټول تی کمپلیټ وګورئ چې یو ځای سر په خلاص اول به موږ الجبریک ایکسپریشنز پیژنو دا څه ته وایي دې ته په اردو کې موږ الجبري فکرې وایو د دې اسانه ډیفینیشن ما لیکلی دی ویریبلز اینډ کنسټنټس connected by operations یعنی متغیرات او مستقلات چې دا دواړه کنیکټ سوي دا جوړاو سوي ملاو سوي by operations مراد جمع منفي ضرب تقسیم په میتس کې که زموږ سره ویریبل او کنسټنټ یعنی ایکس وای زد متغیر او عدد کنسټنټ دا دواړه لینک سوي و جوړاو سوي وله په جمع منفي ضرب تقسیم باندې په الجبرا کې بیا موږ دې ته الجبریک ایکسپریشنز وایي دا د الجبري یو غټ شاخ دی دا زموږ سره ویریبل دی د ایکس او دا دوی چې د زموږ سره کنسټنټ دي دی دواړه جوړاو سوي دي لینک سوي دي په جمع باندې دلته دواړه په منفي باندې جوړاو سوي دي دلته دواړه په ضرب باندې دلته تین چې دی پر ایکس باندې تقسیم سوي دي یعنی که زموږ سره ویریبل او کنسټنټ دواړو ریلیشن په جمع منفي ضرب تقسیم باندې و دې ته بیا موږ د الجبري هغه شاخ وایي چې دغه نوم الجبریک ایکسپریشنز دی الجبري فکرې و دې ته موږ وایو د الجبریک ایکسپریشنز دوه غټ قسمونه دي یو زموږ سره ریشنل دی یو ایریشنل دی یعنی ناتق یو غیر ناتق دی زموږ سره ریشنل الجبریک ایکسپریشنز یعنی ناتق الجبري فکرې څه ته وایي او ایریشنل یعنی غیر ناتق الجبري فکرې څه ته وایي یعنی ریشنل الجبریک ایکسپریشنز ناتق الجبري فکرې په میتس څه ته وایي هیوینګ فریکشن پولینومیل دا خو همیشه د بټې په صورت کې د دې چې کومه بټه ده هغه پولینومیل په میتس کې پولینومیل څه ته وایي د کوم ویریبل یعنی ایکس وای زد چې پاور زموږ سره پازیټیو وي د دې به زموږ سره همیشه پاور پازیټیو وي و دې ته موږ پولینومیل وایي اوس ګورو په دې کې دا یو فریکشن دا دی یو فریکشن دا دی په دې کې به د هر ویریبل موږ پاور ګورو زموږ سره پاور د دې هغه پازیټیو دی که نه دی دا ایکس پلس 1 دی دا ایکس ماینس 2 دی په دا فریکشن کې د ایکس پاور هم پلس 1 دی دلته هم پلس 1 دی په دې کې 2x2 پلس 5x پلس 7 بیا د دې ډینومینیټر x پلس 2 دی په دې کې د x2 پاور چې زموږ سره پازیټیو دی د x پاور 1 دی دا پازیټیو دی د x پاور 1 دی دا پازیټیو دی په کم فریکشن کې چې زموږ سره د ویریبل پاور پازیټیو وي هغه ته موږ ریشنل الجبریک ایکسپریشن وایو د دې دوم قسم چې د هغه ریشنل الجبریک ایکسپریشن دی یعنی غیر ناتق الجبري فکرې بیا څه ته وایي هیوینګ فریکشن ان ریډیکل فارم آر فریکشنل دا هغه به زموږ سره متغیر د ریډیکل په شکل کې د جذر په شکل کې یا به زموږ سره د هغه پاور د بټې په صورت کې اوس د دې دلته زه مثال دوه مثالونه ما لیکلي دي 3x دی پلس 7 دی د دې ډینومینیټر چې x دی یعنی 6x دی پر دې ریډیکل راغلی جماعت په دې کې زموږ سره د دې هغه پاور خو پلس دی د خو صحیح پولینومیل دی لیکن ډینومینیټر چې دی هغه زموږ سره د x چې دی پر دې باندې ریډیکل راغلی دی یا د دې دوه مثال دا دی د x د دې پاور زموږ د بټې په صورت کې راغلی دی په کوم فریکشن کې چې متغیر د ریډیکل په شکل کې یا د بټې په صورت کې پاور راغلی و دې ته موږ ایریشنل الجبریک ایکسپریشنز وایو الجبریک ایکسپریشنز موږ په درې طریقو باندې ریډیوسولی سو دلته ما دوې بیسیک طریقې لیکلي دي یو کامن فیکټرز په ذریعه باندې یو د فارمولا میتډ په ذریعه باندې اول موږ کامن فیکټرز په ذریعه باندې یو فریکشن څنګه سمپلیفای کولی شو څنګه ریډیوسولی شو د دې دلته ما یو مثال لیکلی دی کوم وخت موږ دا بټه سمپلیفای کوو یا ریډیوسوو یې د دې اسانه طریقه دا ده لوړ نومریټرز او لاندې ډینومینیټرز په دې کې موږ ټرمز ګورو چې څو ټرمز دلته دوه ټرمز دلته هم دوه ټرمز دي اوس به بیا په دې ټرمز کې موږ ګورو د اعدادو چې کوم کنسټنټس دي د دې به موږ کامن راباسو او د ویریبلز دا به راباسو اوس موږ سره په تینو په چی کې موږ تین رایستلی سو کامن دلته دوه ایکسونه دلته یو ایکس دی یو ایکس به راوباسو دلته یو وای دی دلته دوه دی یو وای به راوباسو موږ په دې کې دا شریک راویسته یعنی کامن راویستل اوس تین موږ راویستي په ایکس ټو کې یعنی دوه ایکسونه یو ایکس مې راویستي یو بل ته وکاږو یو وای هغه موږ راویستي په دې کې موږ تین راویستي د دې څه دلته به پلس وکاږو اوس به موږ تین د چا سره ضرب کړو زموږ سره چې راسي یعنی دلته به دوه وکاږو موږ یو ایکس راایستلی و یو وای راایستلی و زموږ سره یو وای دلته پاته سو لاندې به بیا موږ دا بټه وکاږو اوس به موږ په دې کې بیا شریک راوباسو دلته دوه ایکسونه دلته یو ایکس دی یو ایکس موږ په دې کې شریک راوباسو دلته یو ایکس پاته سو ایکس دلته پلس به وکاږو دا ټو زموږ سره وای پاته سو او دا موږ سمپلیفای کی په دې کې بیا موږ بټه ته ګورو چې کوم کامن بریکټان ولا یا کامن فیکټرز وا برکاټولی سو دا دواړه بریکټان موږ کاټ کړو دا ایکسونه به موږ کاټ کړو زموږ سره 3 وای د دې انسر پاته سو
دا زموږ سره د کامن پکچرز طریقه ده چې موږ کوم وخت دا سمپلیفای کوو د فارمولې په ذریعه باندې موږ به وجې ټرمز ته ګورو. اوس به زه اول دلته وکاږم y2 minus 16 سولادي بټه زموږ سره y2 minus 8 y دی بیا جمع سولادي. اوس به موږ وجې ټرمز ته ګورو. دا زموږ سره ټرمز په فارموله باندې فکس راکړلی سي که نه سي راکړلی لاندې لوړو لاندې دواړو ته به ګورو. د دې څه مخکې چې موږ دا په فارموله باندې حل کړو ما دلته 3 فارمولې لیکلي دي. موږ عموما دا 3 فارمولې زیاتې په سمپلیفیکیشن کې استعمالوو. یو a پلس b هول براکټ سکویر اکول ټو a سکویر پلس 2ab پلس b سکویر a ماینس b هول براکټ سکویر a سکویر دا چا برابر دی a سکویر ماینس 2ab پلس b سکویر a سکویر ماینس b سکویر اکول ټو a پلس b a ماینس b. د دې بټې دا لوړ نومریټر چې دی زموږ سره اصل کې دا 3مه فارموله ده. دا به موږ سمپلیفای کړو. دا به دې ته خپل پاور ورکړو y2 به سي دا ماینس به وکاږو. د دې به موږ د سمپلیفای کړو دا به 4 2 وکاږو بیا به بټه وکاږو. دا چې کوم وخت موږ په فارموله باندې ګورو دا زموږ سره دا 2مه فارموله ده. د دې به موږ طریقه څنګه معلومو اول و اخر ته به ګورو آیا دا موږ سمپلیفای کولی سو. دا به وایي موږ ساده کو سمپلیفای به کړو ماینس به وکاږو که ماینس پلس دا زموږ سره ماینس فارموله ده که دواړه پلس دا اوله فارموله ده. د دې به موږ دلته دا سمپلیفای کړو 4 به کړو دلته به هول براکټ سکویر به دې ته موږ ورکړو. اوس دا زموږ سره په اصل کې دا فارموله ده چې موږ سمپلیفای کړو. اوس به دا صورت د فارمولې ایکسپینډ کړو. دا زموږ سره y ماینس 4 دی بیا y پلس 4 دی بیا به بټه لاندې دا موږ ایکسپینډ کړو. د دې هول براکټ 2 معنا دا د y ماینس 4 په اصل کې 2 واره سره ملټیپلای سوی دی y ماینس 4 بل وار موږ y ماینس 4 وکاږو. اوس به موږ په دې کې ګورو په دې براکټان چې کوم براکټان زموږ سره کامن هغه به موږ کاټ کړو. دا زموږ سره ماینس دا ماینس دا دواړه براکټان به کاټ کړو. y پلس 4 y ماینس 4 دا دواړه براکټان چې دي دا زموږ سره سیمیلر نه دي دا موږ نس نور کاټولی دا زموږ سره د دې انسر شو. په دا 2 بیسیک طریقو باندې به موږ یو الجبریک ایکسپریشن سمپلیفای کوو ریډیوسو به. اوس د الجبریک ایکسپریشن موږ جمع منفي ضرب تقسیم څنګه کوو اوس به دا وایو. په عام اعدادو کې د میتس په قدرتي اعدادو کې چې موږ کومه بیسیک د بټې جمع منفي ضرب تقسیم کوو په الجبریک ایکسپریشنز کې هغه طریقه ده. مثلا ماینس پلس موږ په السیم کوو دا زموږ سره موږ په ریډکشن او ملټیپلیکیشن باندې کوو ضرب او تقسیم دلته به هم په هغه طریقه کوو. خالي صرف دا دی د ټرم زموږ خیال ساتو. اوس موږ سره یوه بټه دا دی یوه دا دا دواړه چې موږ سره پلس کوو موږ به د دې دواړو ډینومینیټر یو دا دی یو دا دی د دې دواړو مخرجو به موږ السیم راباسو. خو په السیم کې به یو ټکی موږ یاد ساتو. اوس دلته نو ایکس ماینس چې دی دلته چې ایکس ماینس 4 دی د دې دوه موږ السیم نسو رایستلی دا مشکل دی. موږ به بیا دی کوو دا به موږ سمپلیفای کوو اسانه کوو به چې بیا زموږ سره په السیم راوتلو کې مشکل نه وي. د هغه لپاره به موږ ګورو دا فارموله اپلای کېدل فارموله به کړو که فارموله نه وه بیا به موږ د دې لکه مخکې چې مو وایي بیا موږ کامن پکچر د دې د راباسو. اوس دا 2x3 چې دی دا به دغه رقم وکړو ځکه دا موږ په دې کې نه کامن ایستلی سو نو فارموله دغه لاندې چې دی په دې کې فارموله نه اپلای کېږي د دې به موږ کامن راوباسو. په 9 او په چی کې موږ 3 کامن راایستلی سو دلته به 3x پاتې سي ماینس دلته به 2 پاتې سي بیا به دا پلس وکړو اوس به x ماینس 2 وکړو بیا به موږ په چی او په 4 کې 2 راوباسو. موږ په دې کامن ایستلی سو دلته به موږ 3x وکړو ماینس 2 به وکړو. دا یاد ساتئ که دا د دې برکټ سره موږ ضرب کړو دا 3 دلته دننه دواړه ټرمز برته به زموږ سره دا راسي که 2 د دې دواړو ټرم سره موږ په برکټ کې دننه ضرب کړو برته به موږ سره جواب راسي. اوس موږ سره په السیم کې اساني ده دا دواړه برکټان سیم دي یو رقم دي په دې دواړو کې به یو موږ وکړو د 2 3 السیم زموږ سره چې دي یعنې موږ به د دې السیم وکړو چې په دې دوه برکټان کې یو د 3x ماینس 2 به وکړو دا زموږ سره د دې السیم دغه السیم چې موږ پر دې مخرج تقسیمو برکټان به کاټ چې موږ پر 3 تقسیم کو 2 پاتېږي. اوس به 2 موږ د دې دواړو ټرم سره ضربو یو 2x ماینس 3 دی دلته به پلس وکړو دا به بیا موږ پر دې باندې د السیم پر دا مخرج باندې تقسیم کو برکټان به کاټ چې پر 2 باندې تقسیم کو زموږ سره 3 پاتېږي. اوس به موږ د دې x ماینس 2 سره دا ضرب کو اوس به موږ دا 2 د دې برکټ سره ضربو دا 3 د دې سره 2 2 4x به راسي بیا ماینس 3 2 چې بیا به جمع 3x وکړو بیا 2 3 ماینس چې بټه به وکړو چې به هغه رقم وکړو 3x ماینس 2 به وکړو. اوس به موږ ګورو لوړ چې کوم لایک ټرمز یا موږ سره جمع کولی سو 4x دی 3x دا به موږ سره جمع کړو دا به زموږ سره 7x راسي دا به زموږ سره ماینس 12 راسي. اوس به دا هغه رقم وکړو چې 3x ماینس 2 دا لوړ نه سمپلیفای کېږي نه پر دې باندې ډیوایډېږي زموږ سره د دې د انسر سو. بټې چې کومه منفي دا هم په السیم کېږي د دې السیم به موږ راباسو x2 y3 دا خو هغه رقم کاږو د 4 5 السیم زموږ سره 20 دی یعنی 20 x2 y3 راځي د دې دواړو السیم دا موږ پر دې ډیوایډ کړو x2 y3 به کاټ سره 20 چې موږ پر 5 تقسیم کو 4 راځي 4 دې سره ضربو 4 به وکړو x2 y به وکړو بیا به موږ دلته ماینس وکړو بیا به موږ دا پر دې ډیوایډ کړو 20 چې پر 4 تقسیم کې 5 راځي دا x2 y3 به رقم سره وکړو. اوس به دا موږ د دې سره ملټیپلای کړو د x2 سره
اوس به دا 4 د دې برکټ سره ضرب کو دا ماینس 5x2y3 دا به دې سره ضرب کو دا به زموږ سره 4x2y راځي ماینس 12 کوم وکړو 5 به وکړو x2 دا دي x4 راځي y به موږ 3 وکړو دا به لاندې هغه رقم 20 یعنی 20 x2y3 وکړو اوس به موږ دا ګورو چې موږ یې سمپلیفای کولی سو نور که نشو سمپلیفای کولی لوړ په نمریټر کې 2 ټرمز دي لاندې 1 ټرم دی په دې کې موږ کامن راوباسو 4 دی 5 دی په 4 5 کې موږ کامن نسو راایستلی دا x2 دی دا x4 دی په دې کې به کم از کم 2 x-ونه شریک راایستلی سو دا یو y دی دا 3 یو y په دې کې راایستلی سو دلته چې موږ x2y راویستي خالي 4 پاته سو ماینس به ولګو 5 به وکړو ولې دا موږ کامن نه دی راایستلی په 4 x کې چې 2 راووته 2 x-ونه به پاتې سي دا دلته یو y راایستلی y2 به زموږ سره پاتې سي بټه په دې کې به موږ ګورو د دې مطابق کم څه کم شریک راایستلی سو اوس په لاندې مخرج کې به موږ ګورو چې کم شریک موږ د دې لوړ نمریټر مطابق راوباسو دلته x2 سته نو موږ به x2 د دې مطابق x2 راوباسو دلته y زموږ سره سته یو y دلته راوتلی دی یو y به راوباسو 20 به هغه رقم 20 به پاتې زموږ سره x2 موږ راویستي د دې 3 y سم یو راویستي 2 y زموږ سره پاتې سو اوس به موږ ګورو دا دواړه موږ سره کاټولی سو زموږ سره انسر دا سو یعنی 4 ماینس 5 x2 y2 بټه زموږ سره 20 سو یعنی 20 y2 زموږ سره پاتې سو دا موږ مزید نسو حل کولی دا زموږ سره د دې انسر سو د دې ضرب به موږ په کومه طریقه ګورو د دې لپاره 2 طریقې دي یوه طریقه دا ده چې موږ دا ډایرکټ سره کاټ کړو نمریټر او ډینومینیټر به خالي شرط دا دی که د خپلې بټې سره که د دې بټې سره دا به نمریټر که د خپلې ډینومینیټر سره کاټې که د دې ډینومینیټر سره خو شرط خالي دا دی په کاټېدو کې چې ریډیوس یو به نمریټر یا بل به ډینومینیټر یوه طریقه دا ده بل طریقه دا ده چې موږ پیس ټو پیس نمریټر او ډینومینیټر سره ضرب کو بیا موږ کاټ کو زه به اول د کټینګ طریقه وکړم د کټینګ طریقه دا ده اوس موږ سره دا 15 دی اول به موږ عددونه کاټ کو سمپلیفای وکړو دا 15 دی دا 18 دی دا 5 دی دا 15 د دې دواړو سره موږ کاټولی سو ځکه 15 به موږ ګورو د بل عدد سره چې دواړه په یوه پاړه کې 5 एकम 5 5 3 15 اوس موږ سره دا 3 دی دا 3 एकम 3 3 6 18 دا 3 एकम 3 3 2 6 موږ ساده عددونه کاټ کړل د ساده عددو د کاټېدو د سمپلیفای کېدو خالي رول دا دی چې دواړه به موږ په یوه پاړه باندې کاټو اوس دا موږ ساده کاټ کړل دا یو x دی لاندې دا 2 x-ونه دي دا به کاټ دلته به یو x پاتې سي دا 2 y دي لاندې y نسته دا a b دی لوړ نسته نو به موږ هغه وکاږو زموږ سره y2 پاتې سو لوړ لاندې زموږ سره 2 پاتې سو اول به ساده عدد کاږو a b x ودې ته موږ ترتیب ورکو ځکه د الجبرې په زاړه لکچرانو کې موږ ویلي ول چې کوم وخت موږ ودې ته ترتیب ورکو په الجبره کې یو ټرم سته یا ویریبل سته هغه به موږ په ترتیب کې د الفابیټیکل رول خیال ساتو a b x به وکاږو زموږ سره د دې دا طریقه سول په الجبریک ایکسپریشنز کې څلورم شی چې دی زموږ سره تقسیم دی یعنی په بټه کې به موږ تقسیم څنګه کوو په الجبریک ایکسپریشنز کې د هغه د کولو ضرورت نسته وخت په هغه باندې ضایع کېږي د دې به اسانه یو رول زه ورته در وښیم مثلا دا مثال دی دا زموږ سره یوه بټه ده یوه بټه دا ده د ضرب پر ځای باندې سپوز مثال دلته تقسیم راغلی دی یو سټپ په خالي موږ په دې کوو دا تقسیم به موږ دلته په ضرب واړو بره به دا بټه ورته ولټ کو دا نمریټر به ډینومینیټر جوړ کړو دا ډینومینیټر به نمریټر موږ جوړ کړو بیا طریقه دغه ده د ضرب هغه دا زموږ سره مکمله الجبریک ایکسپریشنز موږ وویل د هغه رولز دي دا ته یې وګورئ